خبر ناز دے چکل ما چیلنج ورکړی دی کنه کل ما دی له بیش په له والا چرو دی وسه ما چیلنج ورکړ بیا را پښه دا قشان دی خلکو ځانم وجل دی روډون نه تا دکړی دی اوځري مراته دی کړی دی ګرام ګوندو نه مراته دکړی په دې خوش به مې نه خوش به مې نه کړی خلک نه پری وځي خلکو زمنګ تا کړی یو کنونشن کړی دی پیس بوکو نو ما درو دی چلی کې سو کوې ناکام شو پیل شو لاند شو بند شو کته شو پورته شو الکه ما چې سومره خلک را غوښتا غرا غلیو بس ما چې څومره خلک را غوښتو څومره خلکو کنونشن ما کوو اما وکړو او باغی که ته ماته وایې چې یاره ډېر نه وو کم نه وو نو په 2014 کې ما دته بدرګې په دغه جزیره کې ثابته کړې ده ورشې وی ګورې هغه فیسبوک راوالو چې پته ته ولګي چې زه کولای شم درې ته مې له شوی نه زما له کېږي بیا نه په پندره کې ثابته کړې ده په 16 په 17 په 18 کې ثابته کړې ده د نن نه مې ونی ما دوه مې اشتمخ په دغه درګې کې راځي کړې وې ټول دنیا دې ته راځي ما مقابله وکړه شاباند پر ارشاد منظم او دازا ما دا یونین کوسلو سر بوخت ادارانو دازا ما دا یونین کوسلو سر تنظیمونو اگه او آتا سو کورسی دکی کردی دا جما کلا حوام تابیل کولا گیا با انشاءاللہ دا امر والی خان دا دویم حکم انتظار بخوم چکل دویم حکم درا کچی دا قد یا ریلی ہوکا یا جلسہ ہوکا بیا بیدا خلق ہوئی نیجا زسکو وی ارشاد خان زخو تاسو پاٹی لرالم پیو خبر اکون دا زما خبر چا او نمانلا تاسو او نمانلا وګوره یو خبره ده وګوره زه به په دې ګریوان کې لاس واچوم او راکاږم ما وی چې لکه دا سیاست په کوکو دې په دې ځای ما ته ته کوم وي درې په پټه مې ته تر میا څه درڅ کو یار وای چې ملا وړو هغه وکړي چې هغه څه به دې نو خبره ترې ونه کړو مې ته خو ډېر لنګ پم باندې را لیم ته چې راکاږم دې په دې څو دا تا هغه ته ویلې شوې نه دا هغه ته زمونږه عوامی نیشنل پارٹی کې دا یو تنظیمي دانچه ده په دې کې هر ورکر خپل خبره کولی شي بدی کورم کې جناسی کفتن دیم کې مناسب
که په هر ځای کې ناسي دی به دا خبره کوي مشر ته ممکي کشر ته ممکي او د نورو پاټو زه تاسو ته ډېرې خبرې نه کوم قسم درته خورم چې په دې مخکې ورځو کې دلته یو واده و یو ډېر لوی جنرل راغلی و زموږ د دې تاثیر و او د هغه کلک ملګری و غریب و د هغه ډوډۍ هغه ونه خوړله لمونځ مې وکړو زه به مسلمان یم او زه ورته ډوډۍ ماته ته نه شي ته مزه ورته ډوډۍ ته کښېنه کړم خو خفه کېږو به نه ستاسو د خلکو ډوډۍ هم ګورې لوی لیډر نه کړو او ښه پې پوهه چې موږ ټول غریبانان یو د چا بیټک شته د چا نشته د چا سوری شته د چا نشته ګوره یو خبره ته کوم چې د غریب سړي واده ته هم نه کېږي تجربې وکړه ځای مخالف په سیاسي خو چې غټه ډوډۍ یا کې به ډوډۍ خوري دا زما دا خبره ځان سره نوټ کړې دا به ذهن ته وخېږي چې دا د غریب سړي ډوډۍ د وخوړل نو ماته